رواني بس کار دی یادولو تا ویل کار پکې کوم هغه په وکړه Bravo. Da error de السلام علیکم ستاسو راغې پکې ها دا روبا سم ده
Bravo ولا سلام راته وکړه ښه بابا رواني
नवम रावाला मग السلام عليكم.
Adi te faci pe Dani Manana, eu nim să ne ribanjanăm, nim Manana pe eu nim să razei. السلام عليكم يا اخي جوړه کم یو شاخپو دا دی سلام وکړه بس کولو کې خخ کاری مهرباني لا قول ما بقرا ولا قول ما ابا ګراو هغه مې راوړ کم چینل دی تاسو دا ورچوال واک ساګو والا راغو ته پکې وایا
Tapa que saiu aia osa. सब्जी बहुत महंगी है।
Tamam का वर्चुअल वॉक
ले ना अक्सर को साबुन की लगी बड़ा के और सर फ्लो वाले हो Sí, le puto वापस आना चौक में ही जोड़ो Así pues, la si tú cuando las banditas pegate de plazo, कम लॉस पान plazo, esto que no. مخکې ته ودرېږو Social machine. यो बराशा चला तू चला है ना
500 रुपये दे मला. सांगा बापू नाही वर्किंग. अस्सलाम वालेकुम. जी खैर. ₹15,000 जर आली एकासाठी कसा मस्त गोल्डन आवर ये फोटोग्राफी आहे. कुदरती या का जोशी. हाँ चो ciwet നമ്മളതാ കംപ്ലൈൻറ്റ് പോണ കമൻറ്റ് തെ خليك تيجي جاي كيو كان ما كان هو
ओ वजीर आला है शर्मेगी सूप के वाला मसाले ना चौक की बस पर pasaba mayano wala kakala zanda sau بس چې ګرم کم لاسي
Hostita vara. باندې کو کنه مخکې څوک څمړه په څوک دی کو خیر نه کټم بازار لا بګیا چلک نه نه وځي دوی چې باندې کنه باندې جمعه ده سو السلام علیکم ته ښه جوړې تاسو ویډیو ما کړې و هغې له پیسې را لېږلې دي ما ویل هغه لار کړم دا آباد څلور ځله نه ماته هم را کړې دي ما له موټر سایکل پټرول خرچه را کړې ده مهرباني 4200 روپۍ دي امین جزاک الله مال اجازه هم راکې دا وشماري دا وشماري مهرباني صحیح شو کاکا بس مهرباني بس کار دی یادولو تاویل کار پکې کوم هغه پې وکړه مهرباني همدغسې انسانان یې خوښ یم
پته نه لګي کنه 50 څه شي او 50 خراب شي مهرباني لاس را راکړه مهرباني